الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. صدق الله العظيم. اوس لږ ساعت مخکې زه بخاري شریف درس کې وم، او چې درس ختم شو څنګه درسګاه نه راووتم نو پېښور دیر کالوني مدرسه کې د دماکې اطلاع راغله. انتهایی افسوس او انتهایی غم او زموږ زړونه درد کوي چې دا پاک طالبان دا د قرآن پاک او د احادیثو مبارکو په درس کې مشغول، د دنیا ته د امن پیغام ورکوونکي د قال الله او د قال الرسول نه علاوه بل څه مصروفیت نه، او دې ظالمانو نن دا ماشومان او دا طالب علمان هم په آرام سره پرې نه ښودل. ډېر بدبخته دي، ډېر درندګان دي. دی به آخر په دې خپل زړه کې څه وایي چې نن موږ کومه دنیا فتح کړه. نن هغه د حضرت عثمان ذو النورین رضی الله تعالی عنه یاد بیا تازه شو چې د دې طالب علمانو ویني په قرآن پاک او د حدیث مبارک په کتابونو باندې پرتی دي. هاي افسوس، زمونږ جماعتونه محفوظ نشو، زمونږ مدرسې محفوظ نه دي، زمونږ کورونه بازارونه محفوظ نه دي. زما عزتمندو، ډېر د افسوس مقام دی، او په دې غم کې او په دې مصیبت کې مونږ چاته غم راضي وکړو؟ دا خو زموږ خپل غم دی، دا خو زموږ خپل وینه ده، او دا خو زموږ خپل بچي دي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم د خپل وصي په وفات باندې چې خپل لور بیبي لپاره کوم کلمات ویلیو بطور تعزیت، هغه کلمات مونږ وایو: ان لله ما اخذ وله ما اعطى وكل شيء عنده باجل مسمى. الله جل شانه دې دغه ماشومان طالب علمان د دې د شهادت د دې د زخمونه دا په پرواز د قیامت باندې د الله دربار کې پیش کیږي. مونږ به الله له څه جواب ورکو؟ راځئ چې دعا وکړو الله پاک نه چې دغه مور او پلار چې نن د خپل بچي دا ویني او دا قطرې دي ته مخې ته کېښودی شي، هغه مور چې د هغې دا ارمانو چې زما بچي ته به دستار فضیلت د علم ورپسر کړی شي، او هغه مور د چا چې ارمانو چې زما بچي به لکه د بلبل په شان قرآن یاد کي وی به، هغې به نن څه حالي چې د هغه ماشوم غوښې او وینې هغه د هغې مخې ته کېښودی شي. اللهم انا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. کومو بدبختو چې دا کار کړی دی، الله جل شانه نه دعا کو چې الله په خپل قهر او غضب باندې مبتلا کی. او موږ دا مطالبه هم کوو چې دا مدارس دا د قرآن پاک او د حدیثو طالب علمان دا دنیا ته د امن پیغام ورکوي. مونږ په خپل ملک کې، په خپل وطن کې، په خپل خاوره باندې مونږ امن غواړو. نو مونږ د حکمرانانو نه مطالبه کوو د دې خبرې چې دغه بدبخته درندگان دي زر تر زره باندې گرفتار کړي شي او نشانه عبرت ته وګرځي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.